ابو جانب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا وفات نہ بعد بیا انتخاب دا خلافت دا حضرت عثمان شوی یو مشهور خبر دا دا غیر لگون دی وضاحت کول غواړم چې حضرت عثمان تا جامع القرآن وای د دې دا مطلب دی چې دا حضرت عثمان چې دی قرآن کریم درا جمع کړو دا واقعیا داسې نه ده قرآن کریم دا الله پاک کلام دی پدی کی مان پرون طالبانو یو تپوس کڑیو چه قرآن کریم قدیم دے او که حادث دے ما ورتوی چه خبر دادا چه زو ستڑه ما اوگد باس در سرا پکی نشم کولی قرآن کریم پا اعتبار دا مانا سرا چه دا دا اللہ کلام دے نو دا قدیم دے او پا اعتبار دا نقص سرا چه دا لکل شوه ده نو دا حادث ولی بس مونگ تسلیو شوا اس قدیم و حادث چه ده دا دا منطق خبری دی پده دا طالبان پوئی گی بارال خبر داوا چه سمر صحائف او سمر کتابونا دا اللہ پاک کلام وو نو دا ټول د پخوانا پا لوح محفوظ باندی لکلی شویو لوح محفوظ چه دے اغا عزیزانو دا ټول کائنات د پروردگار عالم ریکارڈ دے اللہ پاک چه کلن دنیا پیدا کرے دا نو دا ابتدا نوالا تر ختم دو دا دنیا پورے دا ٹول نقش چه دے پا لوح محفوظ باندی لکلے شوے تر دی پورے چه فلانے سڑے با فلانی سن کے پیدا کی گی دمرا بے عمری دا کارونا با کئی اغینا پس با بیا مڑکی دا ٹول ریکارڈ پا لوح محفوظ باندے لکلے شوے سل صحیفے او سلور کتابا تورات انجیل زبور آخر کے قرآن دا پا لوح محفوظ باندے لکلے شوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه سوخ کے اللہ پاک مبعوث کو او ارادہ دتا دا نزول دا قرآن اکرا نو دا قرآن اجتماعی طور
د لوح محفوظ نراغه او پاول اسمان کې بیت العزت نامه دا یو زید پاغي کې کی خوې شو بیا بچي وحی کې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا نو حکم بو شو چې پلانې آیات زما حبیب تا فوراً یوس نو براغه د بیت العزت نه به غایات اغه صورت روچت کو لاندې دنیا ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم تراو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به جس وخت کې آیات راغه ناغب پډیر تلوار سرا یادولو سمانه چرته ایر نشي نو الله پاک ورته ویلي چې لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرانه تلوار مکوا دا ټول کلام زما چې دې ستا په سینه کې را جمع کول دا زما کار دی او زه به را جمع و دغه وخت کې صحابه چې و دا بعض کاتبان د وحی و چې وحی براله رسول الله صلی الله علیه وسلم تبا او شوانو هغه به صحابه او تویل هغوی به ولیکله دا به لیکل کېده په څه شي باندې درې قسمه سیزونو باندې یو د کجورو په پاڼو د قرآن کریم د آیاتونه به د کجورو په پاڼو ولیکلی شو یا به دا د اوسی په سرمنې باندې لیکلی کېده یا به د اوښ په دې پاس کوب کې یو داسې پلن اډوکی دی په هغې اډوکي باندې به دا لیکلی کېده دې درې قسمه سیزونو باندې به د قرآن کریم نسخه لیکلی کېده او هغه به محفوظ کېده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چې څنګه آیات یاد شو صحابه و ته به وویل هغوی به هم یاد درویشت کاله دا سلسله د نزول د قرآن جاری وه درویشت کال په څلوېښتم کال د نبوت باندې ابتدا د وحی شوې وه او په حجۃ الوداع کې د عرفات په غونډۍ باندې انتها د وحی وشو په دې درویشت کاله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل علیه السلام سلیری زره کرتې راغلی دی سلیری زره کرت عزیزانو چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله کلام داغه پسینه کې جمع کړی شو ورته یادو داسې داغه عاشقان چې صحابه کرام داسې اغی ته یاد او دا خو تصور نشي کېدی چې د پیغمبر په مخ کې د هغه د خولې نه کومه خبره وځي او هغه به صحابو نه هېره شي نن تاسو سره ذخیره د حدیث دیارلس نیم لکه حدیث دی یعنی پیغمبر په خپل دور نبوت کې دیارلس نیم لکه حدیث بیان کړی دی او هغه دیارلس نیم لکه حدیث صحابه او محفوظ کړی دی او د خپل زمانې نه بلې زمانې ته سپارلی دی نن تاسو که وګورئ ذخیره د حدیث کې
کہ امام بخاری ہو گو رہے کہ امام مسلم ہو گو رہے کہ امام ترمذی ہو گو رہے کہ امام ابو داود ہو گو رہے کہ امام مالک ہو گو رہے کہ امام حنبل ہو گو رہے کہ امام ابو حنیفہ ہو گو رہے کہ امام شافعی ہو گو رہے اقل بمخزی چھ بیاد آغا حدیثوں نہ دوی کم استنباطات کری دی او بیا کم قانون جوڑ کرے دے دا قرآن کریم دا آیاتونو نے کم استنباطات کری دی او دا حدیث نے کم استنباطات کری دی او بیا دا دی مخلوق دا پارا اسلامی نظام او قانون جوڑ کرے دے اقل بمخوز اغار ستیار پراتے دی یو کتاب دے چھ پاغی دا ہر مسلمان ملک نظام حکومت چلی گی یو کتاب اغی تا فتاوی عالمگیری وی دا عالمگیر بادشاہ دا پارا علماء جوڑا کرے وا او دا عالمگیر بادشاہ ٹول نظام حکومت چھ دے اغا پا فتاوی عالمگیری بانے بچلی دی نن پا پاکستان شریف کی آرا اور اسلامی نظام پیش کرے شو قومی اسمبلی تا سینٹ تا پیش شو پلانی تا پیش شو پلانی تا پیش شو پلانی تا پیش شو اے تا پروردگار مرمی گناہ مات کچے مات شی خدایم ہلاک کچے ہلاک شی 99% ٹول پاکستان مسلمان دے 1% قادیانے یا عیسائی وغیرہ چیتے ہو باسے 99% نو 99% مسلمان کا دعو غاری چی زماد ملک و زماد جن فیصلی چی دی اغد پا قرآن و سنت بانی کی گی یو فتاوہ عالمگیری ورطا کافی ہے پلانی تا پیش شو پلانی تا پیش شو پلانی تا پیش شو پلانی سینٹ تا پیش شو او سینٹ تا پیش شو سینٹ منظوری ورکڑا چی دا سرچارج دا بجلے دا بلونو نا چی دے دا دے لری کڑیش سینٹ فیصلہ اکڑا حکومت اینا منی سرچارج پہ لگے دلے دا ضرور روپو با دی بجلی خرچ کری او سلور ذرا پہ سرچارج لگائی پا دے کال کے وابدا تا 2 ارب روپے 2 ارب روپے دے دے صوبے نا منافع ورغلے دا پا دے سرچار جنو باندے نوے ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن وہی مالا خو دخاور و تیلو ڈیوہ نہ ملاوی گی او دے پیر سیب کور نہ چراغان جوڑ دے نن دے سرمایہ دارو بجلی مفت ایسی گان مفت بمبا مفت ایس نشتا ننو گور اینن پا پاکستان کے چپڑاسیان کلرکان مورمڑی پلارمڑی دادا نوکرو نویستا چھ ملک فنڈ نشتا فنڈ ننو گو رئی حکومت فیصلہ اکڑا چھ دا سپریم کورٹ ججان و تبا تنخواگان 100% زیادی گی 100% اور 25% بورتا الاؤنس ملاوی گی چاچے قرآن ویلے ناغا خودے کسو کے
وظیفه غواړي وظیفه خدا وړي خدای مو بخا او چا چې د لارډ میکاله قانون ویلې ده د لندن د قانوندان انګریز قانون چا ویلې ده هغه ته د 100% تنخواه زیاتی نو ټیک ده دا قوم دغه څخه ده دغه څخه دی تر اوسه پورې دا د ملک شرمخان پیژندلی نه دي په دې 50 کاله کې خو که نن دا اسمبلی ماتې شوې او دا شرمخان بیا را میدان ته شو تاسو به وګورئ چې دې شرمخانو ته بیا تاسو ګډېږئ که نه ګډېږئ ما ته چا وایي چې مولانا صاحب دا سیاست خو تا هم کړی دی مالاو دی ما کړی دی خو ما سیاست کړی دی درویش سره ملنګانو سره په پوزی ناستو خلقو سره هغه سره مې سیاست کړی دی چې د پوزی نه معامله تخت او بنګلې ته لاړه 15 کاله وشو چې ما سیاست پرېښی دی کړی مې ما که سیاست کولو مفتی محمود سره مې کولو مفتی محمود درویش او ملنګ د زمانه و قسم په خدای دی چې د شپې به ما ته ټلیفون وکړو ویل به راځي نه مال نه ناوخته دی ویل به مړی بالی وخوري مال زه ناجوړه نه یم ویلې ولې مال ستا په مخ کې خو خټکېدلی د چڼو دالی ستا بنګله کې نو زه خو خټکېدلی دال نه خورم زه بیمار خو نه یم ویل راشه تیکیم راوڑه ځان سره د سلاطین هوټل نه او تم راشه کینی پولیس در لیږم او په زور دې راوړه نو زه به کابلی باندې لاړم اول طرف به مې یو کیلو تیکې واغستې او دا به مې بنګلې ته یړو هغه به یو تیکه وخوړه خټکېدلی دال به د هغه خوراکو په هغه زمانه کې د وزیر اعلی د بنګلې 10 روپۍ ورځ پاس او لاندې د روټۍ خرج چې مړو دا د ملک ټول نوابان او جرنیلان پکې وو خلکو جنازې ته نه کته د هغه د کور په تماشا وو چې دې جونګړه کې دی اوسېدو او چې معامله بنګلو ته شول نیکو مازیګر مونځ به په جمع وکړو او په مصله به را مخ راتاو کړو سکرټریان به ورته کېناسته او په مسله باندې به د ملک فیصلې کولې زما عزیزانو دا قوم ډېر بدبخت قوم دی د دوی اسلام کی لک ظلمه دوی ته وویلې او دا زما خبرې دوی په کیسټو کې ما اوري چې تاسو که د بمبی اوبه نی کوڑه گران شی او سوڑه دی سپین اوڑو تسوی فین فین اوڑه وی نشتا نمال فین اوڑه پتو پاو لگئی فین اوڑه چکا وی دا سرخ دی دی سرخیتا نخرابی او سفین دا شاہان خوراک دے کنا سپین وړه مونږه څه کوو بی بی عائشه یو ورځې لګیا د وړاغږي او جاړي وړاغږي او جاړي پلار یې پرې راغی چې بچیا ولې جاړې
بی بی عائشہ ورتوی چه بابا جانا نن د خالص غنم اوڑا غگما د خالص غنم اوڑا غگم جاڑم پدی چه کاش جنن محمد رسول اللہ جندے او د خالص غنم اوڑو روٹے خوڑلے پلار تی تپوس کئی چی ولی اغا نو خوڑ لی وی پلار نه کال دا اغا سپکور که زماو شو پا خدای قسم که پا نه کال که اغا دا خالص غنم و رو رو تای خوڑ لی اربشی با پکی ار وقتی با دا اربش رو تای وان اوز دا اربش هم تاسو ریسرچو کئی چه دور بشورو خوراک کی سمر مفاد دے او سمر فیدہ دا پکی نن جلیس بروزی فین اوڑا نمیلائی فین اوڑا نمیلائی چینی نمیلائی گی پتندر دیو لگی چی نمیلائی که خدای در کولا خسکای کنی پی کچا اس کا کنا کم شے چه گران دے میں اس کا میں خورا خبر اخلاص اور از سبدائی والا نا تپو سکو میں مٹر سنگا دی ویل شپیتر روپے کلو مٹر شپیتر روپے کلو مکاو ارزان شے گورا لگان کچالان ٹیپر تورائے دا گورو دا خورا کہ نہیں رون چرک پا خوا و خورا رون چرک پیگنی او با او خوٹکا و آغیتا ده بگارو که ده پیازو او ده اوگی او کرکمان پا کیوا چوا زیرا خوروا با جوڑشی و روٹای پا کی ماتا که و خورای مونگا بچپن که بدا نیارا تا پا خول ادی دا سشه ده بچه دا رون چرک ده ما یو رد ورته ما دی که خو تیکا نیشتا ولی بچی اڑون چرک دیتا وی چی تیکا نی او خوروائی وی شملو سر روٹای خورا مرچکی سر او خورا می کوا کم شگران ده می کوا تاسو بخزی سنگا سنبال کئی شریعت را ولما ده ده سر تاو گوره و ده شریعت تاو گوره شریعت با تپ پاکستان که ده ده خزو ده لا سراولی پنجاس کالا اوشو ده خزو شاپه اینه ختمی گی پنجاس کالا اوشو تاسو غریبان زه گورم هر اتوار هر جمعه پا ما تیری گی وادل روانی ده 200 روپو گنٹه ای قصد پیدا روانی لیکن سکی خدای ده خراب که چه خراب شه ده 2 روپو باوری چه خوری و ده 200 گنٹه ونی ویل نسو کو مال مخورا و مخورا و کانا مخورا و مخورا و دا چا خورا مانا دا چا حکم در بانی نیشتا چه زارو کیه گا خوار چه کار کن دا کابل او رضی سڑه را گه اجازت ته مالو مال در اوٹای ما تاوی در اوٹای تیم ده مال لار لندوا لار لندوا ولولی مالا غا نزدی کور ده ده خور خود وران نده حل تا بی او خوری کنه اس مونگ سلا پازا بی مخوراو مخوراو ککه نو دو دین خبری کوا کوام او آورم حدیث دو دین خبری دی لس لس ورده با صحابه نهارو روٹای با ورطنه ملاوی دا پروابیم نو لکا ابو هرارانا پختنه وشه لس ورده وشوی تو گیا و غاگ نکه
وبأبي أنت وأمي يا رسول الله زما مور او پلار دیتا نا قربان شی سترگی مستا پا کتو مڑی دیو سینہ مستا پا خبرو مڑا دا عاشق سڑے چی ما شوکے سرناس دیو دتا دو بو در اوٹای ضرورت پیخ شی دیکی مکول پکار کی مکول تا عاشق نہیں عاشق چی نہ بد روٹائی پروا کئی نہ بد جامع پروا کئی نہ بد چیو پروا کئی ایس نا پروا بے دائی چھ زما دا استر گے وی عدت ملی دے او بیا پیشک کی اللہ اکبر قسم پا خدای دے او بیا قسم پا خدای دے کتاسو دا صحابہ دا عشق نہ خبر شئی دمر تیز ابو سعد یو صحابی دے وہ یو جنگ کی جنگی گی لگیا دے وہ پیغمبر ولار دے وہ تماشے کئی نو پا دے مرک سینہ ورا چاہی دا سے یو خدا چے بلوہے او زان بچ کے نا دے پی سینہ ورا چاہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ور منڈکڑا پا صف کے پا دے املا اوٹا پولو ورتل ارمي يا ابا سعد فداك ابي وامي ابا سعد اولا زما مور او پلار دتا نه قربان شي رسول الله ورته وي زما مور او پلار دتا نه قربان شي زما عزيزانو عرض مي داو چې قران او حديث دا دواړه د خدای خبرې دي او دا پیغمبر پا جبا بیانی شری دی او صحاباو تا بیادا سی یادی وی لکا الف او دا خپلی زمانی نے بلی زمانی تا بیا سپار لی دی نو قرآن کریم چی مکمل شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نرست ابو بکر امیر شو نو یو جنگو شو دیر خلقو چاگی دا زکاة نے انکارو کو صدیق اکبر ور سر اعلان جنگو کو حضرت عمر ور توی چی پوی بے کو ویلی نا قرآن مکمل شوی دے یا اسلام بی او یا بے کفری پاغی کی دیر حافظان دا قرآن شہیدان شو چی شہیدان شو حضرت عمر سر دا یرا پیدا شوا چی دا دا قرآن نسخه چرت زایا نیش نابو بکر تاویلی چه دا نسخه برا جمع کو او چرت زایا نیشی دیر افزان شیدان شو اغور تا دا حاشا و کلا پیغمبر چی کم کار نی کرے غب زد سنگا کون حضرت عمر دو آگانی شروع که چی یا اللہ دا دین شرح دا صدر رکا دا شیر آنا گڑ وڈ نیش صدیق اکبر باندې دا دعا ولګی دا او انشراح د صدر وشو او د قران کریم نسخه یو ځای ترجمه کړه دغه نسخه د دپ دور کې پرته وا او دغه نسخه د عمر فاروق په دور کې پرته وا حضرت عثمان دور چراغ دپ کې بیا یو کار کړی دی عزیزانو دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا دور خلافت بیان استاسو پا مخ کے یو خبر دی کے ضروری چک مواغ دعوی تو دا قرآن کریم جمع چه دا اغا دا صدیق اکبر پا زمانہ کشوه دا
پیو نسخہ کے ٹول قرآن را جمع کول دادا ابو بکر زمانہ کے ہوا دا حضرت عمر پر آئے باندش ہو دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ متعلق چکم مشہور را سیدے جامع القرآن داغ وجہ داوا چ قرآن کریم یو نسخہ وا او دا حضرت عثمان حکومت چو اغا تقریباً دو لسکالا ہو ملکونا ډیر زیاد فتح شویو او پہر یو ملک باندے یو یو والی چاہتا چوس گورنل ہوئی دا مقررو اغید پارا دا فیصلی نسخہ پکاروا نو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی یوینا پینزکڑی او دا ہر یو ملک والی تا یو یو نسخہ ولے گلا او دا دے غرض او مطلب چو اغداو چه تاسو با دا خپل ولایت فیصلے چه دے اغا پدے نسخہ باندی کوئی عزیزانو پا طول دور حکومت دا خلفائے راشدینو کے فیصلہ چھ دا آغا خو پبل شبونا سوا دا قرآن نا یا سوا دا حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو حضرت عثمان تا جامع القرآن پدی وجہ وائی چھ دا یو نسخے نا پنزہ نسخے کڑے منشا دا دی خبر دادا چھے عبد الرحمن جامینا طالبانو پا درس کے پختنا اکڑا چه سیبا دار چا پزڑ کے چس خبر خوئی سر آئے خوئی ستا پزڑ کے چا خیال دے ستا پڑ کے چا رائے دا عبد الرحمن جامی رحمت اللہ علیہ ورطاوے چه بود در جہاں ہر کسی را خیالے بود در جہاں ہر کسی را خیالے مرا ہست در دل خیالے محمد دنیا کے دار چا سس خیال خوئی وہ پخدے قسم دے کہ زما پزڑکی دے جناب محمد الرسول اللہ نے سوا بل خیال شتا اس عزیزان و افسوس دا دے چھے دا مسلمان قوم قانون چھے دے اغا صرف او صرف قرآن دے باقی حدیث چھے دی اغا تفسیر دے دا قرآن بنیادی قانون چھے دے اغا دا مسلمان قوم صرف قرآن دے
قانون دا مانا چه پلا رزی ام دا قانون خلاف ورزی بنکے تا سوگو رئی پدے ملک پلا رچ زئی دا ٹریفک پولیس چے دے دا دی مقصد سے دے دا دی مقصد صرف دا دے چھ تاسو پلارا کا پیدا یئی او کا سوارے یئی نو دا قانون خلاف ورزی بنا کوئے کہ دا قانون خلاف ورزی مکڑا فوراً با دے ٹریفک پولیس گرفتار کی اس تا خلاف با پرچہ ورک دا قانون بسر و چشم دے قوم من لے دے کنا سکھ سپیڑا دے اوکڑا قانون دا دے چی پولیس بدی انی سی تانے تا بدی بوزی اوستا خلاف با پہ 107 کے پرچہ ورکی دس دے پچاؤ کو نہ لگے دو پولیس بدیونی سی تانے تا بدی بوزی اوستا خلاف با 307 کے پرچہ ورکی عدالت تا بدی وکیل بنی سے کیس بچلی گی بیڑا بدی داغ پلار امغر کئی ورپس نظمہ عزیزان و عرض میں داؤ چھ دا قانون چھ دے دا دا انگریز جوڑ کرے قانون دے دا ہندوستان دا پارا چھ سوخ کے لازاد نو او پاکستان دا دوارا مشترکو نو انگریز دا قانون لاد میکالے ورتوے دا لندن انگریز و نستا ملک دا پارے دا قانون جوڑ کرے او بیا دا سے قانون جوڑ کرے دے چھ معمولی غندے کیس دے پیخ شی دو سوا مجسٹریٹان او ججان با پی بدل شی معمولی کیس بنا ختمی گی جامع با والا خرسے او بیا با وکیلانو لپیسے او کچرو دا تستولو تا پتا دا قرآن کریم واحد قانون دے چاگا یو منٹ کی دا 302 کیس دا 307 کیس دا تمام کی سنا پہ یو منٹ کی فیصلے کی اس بعد خلق دین یریگی چو شریعت کے لاس بغسی گی او سڑے بپ رجم کی گی او دا بکی گی او دا بکی زمان عزیزان و تاسو پدی پاکستان کے او گو رہی نن 99% ملک چدے غل لے 99% زدیو غل نلاس پریکون او داغی فوٹو پہ اخبار کے راشی تو او گورا چستا ملک کے ٹول ملک کے سو غلی تنیز دی ورش ننستا ٹول ملک دا زنا ڈیپو دے یو زناکار رونی سا او برسر عام سنگسار کا تو او گورا چھ دے زنا نم سوکوالی علا حاضر قیاس بغس ہر جرم پلو منٹ کی خزوی
ننستا ټول ملک خزو سال جوړ کړی دی. یوه خزا رانی سم او سرلان دی او خپې پاسې زوړندوم چې ته د کوره ولې بار راوتی بربنډه او فوټو په اخبار کې راشي کرانه خزه بار راووته نو زما دا ګیره کله کوي. سړی خو ټول د ټاپ د لګان شو که نه سړی خو ښځې راټینګولې نه شي. دا ښځې قسم په خدای مړونو ته سپی وي. دا زما د لیدو او د اورېدو خبره ده چې مېړه ته روټۍ کېږي و راشه سپیه دا روټۍ وخوره. یوه ښځه په دې ملک کې یو ځلې افواه شوې وه چې یو شی راوتی دی ګوربیجو ورته وایي. څه چل کوي یا ګوربیجو وایي داسې شی دی چې په ښځو ورټوب کې اوس پیګمې تي وخوري پوزه تي خوري. په خدای باور وکړه چې زه په ټول پېښور کې وګرځېدم دا د شل دیرشو کالو خبره ده. په ټول صدر کې وګرځېدم دارو د پاره یو ښځه بار نه ښکارېده. هرې ښځې په کور کې م سپېږمې تړلې وې چې ګوربیجو راوتی دی په ښځو نه سپېږمې خوري. دله څه کې زه هلته ناست یم سنډه به روان وي میخې به ورسره وي سنډه به ښځې ودرې ما به ورته ښي چې ابیجدیګر ملا دا دی. لا کله کله ګیرم وي. پرون دا کیسه وه ویدرولې او زه یې ورته ښودمه نو ما ورته داسې وکړ وزر روان شو ما به ورته ښي چې ستاسو دشمن دا دی. زه خو د دوی دشمن نه یم. زه خو د ښځو دشمن نه یم. زه خو وایم چې ښځې دې داسې شي لکه بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وفات کېدا نو وصیت یې وکړ چې زما جنازه به د ورځې نه اوچتوئ. زما جنازه به د شپې اوچتوئ او بیا به مې د کټ د پاسه یو ډولۍ جوړه کړي او په د پاسه به څادرې واچوئ چې زما د کپن ټوټم چرته پردې سړی ونه ګوري. نن سار یو زنانه مړه شوې ده. زوی ما نه تپوس وکړو هغه زنانه ټول عمر ډېر د حیا وخت تیر کړی. زوی رانه تپوس وکړو چې بچیا ما په تابوت کې خاخه کا چې زما کپړې د کپن څوک ونه ګوري څنګه چلو کوم مال چې څه ویلي خاخه وسم شته. هغه ښځه په دې هسپتالونو کې قسم په خدای ما لیدلی دي چې مریض سره بوډای زنانه ناسته ده او بورکا یې په سر ده چې دا ډاکتران او کمپوډران زیر راځي چې دا چرته ما ونه ګوري. نو عزیزانو زما عرض دا دی چې قرآن د چا کلام دی د چا دی تاسو د چا بندگان یی؟ نو چې د الله بندگان یی الله چې کوم قانون درته جوړ کړی دی او تاسو د خپل ژوند فیصلې د هغه په قانونو نه کړې نو د مرګ نه وروسته د دغه الله د دیدار او د دغه پیغمبر د شفاعت امیدونه مه کوئ.
زما گورم غگونا می اخوڑ دے خلکو زتا ستا سو ہے دا دا کم قماش خلق دے دا آغا دی لکا زمونگا یو خپلوانو آغا وی چیزا چیلا کی گم سنگا چیلا کی گی وی بس چیلا و باسم مال یو کوٹا جوڑا کئی جماعت سرا جماعت سرا ور تا کوٹا جوڑا کرا او پکی چیلا شو چیو سور لسرد تیری شوی چاوازو کو چی دا سلطان ماما نوسے چاووالو او سری وینے پی روانے سلطان ماما امسا پو گدے او دا چیل خانے نے رامن دیکھ وی دا چاووالو دا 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 سے دا سے او کم کنزلی شروع ازمانی کورتا ہے چی ما چیل دے خرابی گیا وی چی چیلے بکار کئی نوسے رالا مڑکو اس چه ده دنیا تاوان درائشن شریعت بکار کئی بایز او سو کم یہی دا سکنن وز ما عزیزانو بی بی فاطمه نا خوگا لور پیغمبر تا بلا نوا لاش نیونی وا او ورتوئی چیا فاطمہ تو سلینی ما شیتی اے بچیا پختنا کوا دنیا کے دی چس خدمتی وایا لیکن دا قانون نزان بچ ساتا دا قانون نا کتا دا قانون خلاف ورزی کری وا او پا قیامت کے خدا رہونی وی نو انا لا یغنی کی من اللہ شیعہ زبتا دا خدا نخلاص نکڑے شا کہ قانون رہونی عزیزانو دا قرآن چنن تاسو تا ٹوکی او لوب اخکاری دے کٹا سری تاو گورا پہ اسیملے کے شریعت بل پاس کرو اس بے سینٹ کے پاس کئی اور پلانی کے بے پاس کئی اور ڈنگڑی کے بے لعنت پدا سے ملک شاہ لعنت پدا سے ملک شاہ لعنت پدا سے قوم شاہ لعنت پدا سے مشران اس تک جد کم قوم دا سے مشران دا خدا کروڑہا لعنتو نا دی پدا سے ملکی اور پدا سے مشرانو کہ پا کم ملکی با اسیملے او سینیٹو نا دا قرآن قانون پاس کئی بیادہ دی لیڈرانو پی بیانو ناو گو رشی او چدا بیل پاسم شی زب ادر تک جوندی او ما او جوندی او ما او تاسم جوندی او ادر تب او ایم چدا سنگ شریعت تے شریعتنا نشتا دا خوب مگو رئی خوار سڑی تا ویم چه دا دی خپل جون فیصلی پا خپلا پا خدای پا قانون شروع کئی پا خپلا پا دیزان دا قرآن او دین پا خپلا حاوی کئی دا ملک او دا قوم او دا دی قوم دا مشرانو نا دا توقع مکا وی تو دا امید مکا وی لا پا جلسہ چھو اور ہی پا اخبار کے راش شریعت کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں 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 او ہیں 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 تو لورس چھ اخبار گورے بس ہیں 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 دا اخباروں نے جسو کری ہم خدایم بے خوب آسانو پا دی کہ چھلی خوم دغا کٹا سری دی ننوئی چھ پلانی ٹیم میں غلو کرے پر ان میں پلانی ٹیم کری بے گالا با پلانی ٹیم کوم بے گالا با دازی کوم بے گالا بدا دم را سوٹا کوم بے گالا ہم دا خرجی کتی بدلی گی را بدلی گی ہم دا دوی خبری کنے دا سا دا جبرائیل علیہ السلام بیان خو پکے نہ راضی کنا او نا دا میکائیل علیہ السلام راضی ہم دا کٹا سری دی ہم دا کودال سری دی
هي هي او هو هو هي هي هو هو بس هي هي دي وهي هي دي طول ملك هي هي دي دا دس شرمي دلي قوم دي خدای پراستای چې شکل را باندې د اخبارونو بدلې یو خو اره ورس پکې ګوره د ډمو فوټوان به پکې دا اخبارونه بیا تاسو کور ته مړی هغه فوټوان د ډمو هغه ویښته او شان شوکت چې زمونږ ښځې وګوري نو وایي بچای ه دام ښځې دي او زم ښځه چه دا زوانی داسی نیمان قسم پا خدای دی پا دی اسیا مالت که اسی دو مونگا دم ای راوستی وا وادو پکی گڑی دا دا خزی ور تا پاس پا کوتا ناستی وی چه ناستی وی دی دمی نبا دا لکان دا سی گیر چاپیر که دا ور تا بوران دی رستو که دی کنه دا زوانان لکان اس گوری کنه پرون راسه دا استرالیا دا کرکت میچ شروع شوه دی ای پا شرمون و شرمی گه ای شرمی دلو ای شرمی دلو خز دی آنر تیلیویزن تناستی او دا استرالیا سنداغان گوری نو دا استرالیا سندامو گوری او دی خپل میڑا مگی تا مو گوری نو چه دی مگی تا او گوری آغا سندا تا او گوری بوی خدای می مور رانده که مگی لیه ور کریم سڑه خدا دی ده سنداگانو کرکت میچ ده طول انتظامیه پا مخاقسته ده الکان دیو جینکی دیو خزی دیو تلویزن دیو ورشه چه ده ناس ور تسوکی ده ملک تا دا استرالیا دیر ضرورت و دا کرکت میچ که دا قوم وی و دا دا سری زامن وی او دا دا دو نا پیدا وی چه دا استرالیا خو سکی چه دا جنت کرکت میچ راوسته ویم والله کورنیز دیشه وی وی او ما بویلی چه ما تا در اوٹای دیر ضرورت تیو که ما تا در کرکت میج ضرورت تیو نن لکون او کروڑون روپای بستا در کرکت پا میج باندی لگی پیازی پا پینزیشت روپای کلو پیاز در تا پیاز سر بر اوٹای اغا خلکو خوڑا چه در اوٹای درک بین لگی دو نن پیاز در باندې په 15 روپۍ کېلو او د دې سټمارې ځامن بیګاله کرکټ میچ ته ټلویزیون په وګکړې دیو د وی سی آر او میوزیک سنټرونه صاحب وړیو بیګاله کرکټ میچ ته سوال چې وګټي څنګه چلو شو پاکستان وګټلا ډېر سم کار خدای دې په دې سي بیلو دې کی یا اللہ عمر لے پا پاکستان امگا ٹلے کی عمر لے پا دی شرمیدلی قوم عمر دیکھو گو رہے کرکٹ میج گٹل دیر ضروری دی کا کشمیر گٹل دیر ضروری دی او دا سٹمار زامنو کشمیر دی اندون آزادول دا ضروری دیو که کرکٹ میچ گٹل دیر ضروری دی دا قوم دیو دا ملک دیو دا وطن دیو قسم پا خدای چی شکلو نرا بانده دیو خلکو بدلگی پا ایمان در تاوی بودتا چی گوری دا ایمان نور پکی نشتا هر مخته چه گوره لعنت ته وریگی نو عزیزانو عرض می داو که قرآن ستا قانون وی
او قرآن ستا ایمان وے او قرآن ستا دین وے نن بتا دس نوی نن بتا دس شرمیدل او رسوا نوی لکا خز او نر او وارا او زارا منگ تباشو زمان بچی تبا دی دا مولیان و زامنو گورا دا پیران و زامنو گورا دا میاگان و زامنو گورا دا سیدان و زامنو گورا پا ولا را در در ناری وی ایس پاتی نشو نو اللہ پاک دیم پردہ ساتی آس سے در رحمان بابا دا آخری شعر واو رئی چکا ظاہر میں دا سڑو دیزے زگڑ ماں ظاہر میں دے سڑو دیزے سگڑ ماں پمانا کی دے چار پائیو پہ حساب ظاہر شکلو نہ دے دے سڑی دی پمانا کی دا خلق پستر گو دی دنیا کی لی دلے شنی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ لے مولانا شمس الحق افغانی تا پدے مخلاص راخ کو پلاور کے وے اگورا دے شاہی مسجد تا افغانی سے قرآن و خوڑو قسمیں اوکو چھے اومے کتا دننا سوک خر دی سوک میلوگان دی سوک بزوگان دی سوک پکی دے خینزیر پہ شکل کی نمانن مونگا زناوریو ویس مشت پلارو زویو گو رسال دے رو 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 گو رسال دے تراو را رو گو رسال دے ماماو ترور زیو گو رسال دے مولاو مقتدیانو گو رسال دے تاسو پوشو نو عرض میں داؤ عزیزانو چا اللہ دیم پردہ ساتی پڑیر بے حیاء وقت کے پیدایو پڑیر بے شرم وقت کے پیدایو پا دا وقت کی ایمان محفوظ ساتل دمرا گران کار دے لکا دا اور سکروٹ اللہ سکنی وال گران کار اب بلہ رض را تچائے و کاغذ را اوڑو دا شب قدر نا مولا پیلی کلی دی چی دا موجودہ تبلیغ والا چی دی دا کافر دی او سوک چی دوی سرا پسی روزے لارشی نو تلے مسلمانی اور آشی کافر اولان دے پی مولا دس ختم کرے نو ما آغا سڑی تاوی چی تدتا ہوایا چی خدای دے حلاک کا چی حلاک شی خدای دے حلاک کا خدای دے تباہ و برباد کا نو دا اللہ غندی چرت دا اللہ نامی آغستون کی والا پیدا شوی دی حلاک شی نو دا غو تم چی کافر ہویا نو دا نور دے دا خزی مرو ندی دا سی وقت را گلے چی چرت سم کار پس روانیم سوک پا دن دا خوب ورطا نکلی قوم سکے مولا پا دی ورطا نپری دی قدیم مولا کوروانی نتپو سکا چی خدای دی تباہ و برباد کا خچ تبلیغ کے سکلاڑو آ کافر شو چی چا خدا زان سر بربندو گردو دا پاگ دن چرے فتوالا گولی دا چی سوک خزی دا شپی با اسکوپ لبوزی دی پاگی دن دا شپی فتوالا گولی دا چی سوک خزی ارمی سٹیڈیم تبوزی پاگی دن دا فتوالا گولی دا چی چا خزی دا کرکٹ میش تبوزی و خزی مرسر ناستی پا دیدیم چرے فتوالا گولی دا خدای دے تباہ کچھ تباش دا دا دے قوم حال دے دا غی مولیان نو ما آخر کیا غسڑی تاوی مال ماما دا خری میڑا چرتا اس کے دیشی ویچے نا مال دا خری میڑا سوکی وی دا خری میڑا خری مال خوخرا قوم دے و میڑم خر دے دا خری امام سوکی وائی وائی کنو
چې څنګه قوم دی هغه څه خزه غوالنګ شو تور بچی راوړ مور ته وی لوري مور یې دا خو تور بچی او بچی څنګه اچړي اسی بچړي څنګه مور دا داسې بچی هم تور راوړ څنګه قوم دی داسې امامان نو د بی بینه سیلاب ملک غسته دی هر کور او هر علاقه پکې ډوبه ده نه راغه دی چې ځان بچ کو واخر داوانا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله المحمود بصفات التنزيه والكمال نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة